أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل إبراهيم عليه السلام تا يا إبراهيم يا إبراهيم أعرض عن هذا مخوال وان ددينا ددي خبرنا مخوال بس ولي إنه قد جاء أمر ربك يقينا خبر داد شراغ العيد حكم دربستا وصلى حكم كريجي تبايكي نمك بايكي نرسني شكولي وإنهم آتيهم عذاب غير مردود أو يقينا دوي باندرات لنكي دي عذاب چين دي واپس كريشوي ولما جاءت رسلنا لوطا او هر کل چراغ للملائک زمن لوط علیه السلام تا دی ابراهیم علیه السلام نیچی پاریغ شو بیا پا لوط علیه السلام پسیلان تا خیستا لکانو پا شکل کی نو لونو دا دا لونو دوا اغوی دوی تو معلوماتو که لوط علیه السلام ناغوی دا زن سر بوت لده ملمانه او پا پت لاری بوت جو قوم خبر نشید پلار خواله بوت خو چی سنگ دیور سیرو دا خیستا لکانو پا شکل کی سی ابیهم و ضاق بیهم ذرعا نو خفا شو پا اغوی او تنگی شو پا اغوی باندی سینا وقال ويوي هذا يوم عصيب دورز دا سختا ويرا دا سختا ورز دا نوز بسكو اغتا خوبتا وزي وزك قوم خبر شو وبين خيستا لكان نو بمي شرمي دي ميل منو بمحك دا دا خزة چوا دا لوت علیه السلام دا خزة دا دې قوم ملګري او په عقیده کې او په نظریه کې نو هغې دا قوم په څه طریقه خبر کو هغوی راغلو وجاءه قومه يهرعون إليه او راغلل ده ته قوم د ده چې رامنډې والي د ده طرف ته ومن قبل كانوا يعملون السيئات او مخکې د دینه دوی به کول بد عملونه قال ويلو تلي السلام يا قومي قوم زمان هؤلاء بناتي دا زنان استاسلون دي زمان هن أطهر لكم دي خبا كون كيري تاسل راب دا حلالي دي استاسل بارك هن دي اخبالو خزون شاوت پورا كوي لونه وتبديوي جار پیغمبر دو امت تبارا دا پلار پزي نوی پا دی خپلو خزو شهوتونو پورا کوئی فاتقوا الله ویریگی دالانا ولا تخزونی فی ضیفی او مشرموی ما پا بارد ملمنو زماکی علیس منکم رجل رشید ای نشتی استاسونه یو سڑه و خیار یو سڑه پا تاسو کی نشتی جرا سو چوکی قالو اغوی ورتوی لقد علمت ما لنا في بناتك من حق يقين البويغي تجنشتي منغلرا بلونوستا ولونوستا كيس حاجة خرد البدر جل خذ سر زمان تبيت نلقي وإنك لا تعلم ما نريد أو يقين خام خات بويغي باغس تجمنغي غارو والعياذ بالله لواتت عليك دالك سرمينة محبتة وداغ سر زینا دوی دغه غوښته په دې باندې زه الحمدلله زما تفصیلي بیانونه دي هغه به واورئ د لوط علیه السلام په دې قسم او په دغه بیماری باندې م چې هلک هلک باندې مهین شي او یا د هغه سره زینا کوي ولیاد بالله قال وی هغه لوط علیه السلام وی لو ان لی بکم قوه ارمان دی چې وی ما لره په تاسو طاقت او آوی الى رکن شدید یا پنایا سیل کرده وی ما پا قبیله مضبوطی یا پنایا سیل کرده وی ما قبیله مضبوطی تا ارمانی وکو
چې زما خپل طاقت ډېر وي او یا یو مضبوطه قبیله زما سره ولاړه وي. کله چې انسان طاقت ډېري یو سره مضبوطه قبیله ولاړي تکړه تکړه خلک ورسره ولاړي نو بیا ډېر ځایونو کې دا خبره د هغه دپاره فایده مني. ملائکو چې دا خبره واورېدې چې لوط علیه السلام په ډېر ګبراهټ کې دی قالوا ملائکو يا لوط اي لوط انا رسل ربك يقينا منغرا لي شيو دربستانا لن يصلوا اليك هجري نشي رسيد لدوي تات بزرر غمك واستتم نشي ويله فاسري باهلك بقطع من الليل نبوز تخبل أهل فتكردش بكي ولا يلتفت منكم أحد أو شات دي نقول استاسون يسوك إلا امراتك سوى دخزستانا إنه مصيبها ما أصابهم يقين خبر دادا ترسي دم كيدي أغيتا غازاب ترسي بدي قومتا إن موعدهم الصبح يقين واخد وعدي ددوي سبادي سحر بعزاب رجي أليس الصبح بقريب أين دي سبانيجي فلما جاء أمرنا نهرك لجراغ حكم دعزاب زمن قال جعلنا عانيها سافلها نوغرزو من قبرة رفت دي كيلو لاند داغي وامطرنا عليها حجارة أو بارانكو من باغي باند دكانو من سجيل دا بخوشونا مضود دا يوبل دا باسا مسومة عند ربك نخوى لو بنز دربستا أركاني باندي دا غكس اللي كريشي وجي چا بارك اللي كريشي وجي ديو بيوشتي كي الله يماغي بيوشتي كي دو دا كيلي دي ملايك وشتكو آغا اسمان تورسو ترديشي پاسمان کې ملایکو د غوی د کلی د سپو د غپاغ آواز هم واورېد د کاڼو باران پې الله وکړو دغه ځینه اوټه راوویشت الله وی وما هي من الظالمين ببعيد او نه دي دا کاڼي د ظالمانو نه لري ودېرېږي ظالمان دي سزا بیا هم راتلی شي وإلى مدين أخاهم شعيبا أو ليقلوا من مدين ولو ترور داغوي شعيب عليه السلام قال يا قوم اعبدوا الله ويا غيقوم زما بندقي خاص كويد الله ما لكم من إله غيره نشتي تاسل رسوك حق دار دبندقي سوى داغنا ولا تنقصوا المكيال والميزان او مكم ويبيمانا وتلا دا بماري فباوي كوا چی دا غیر الله بندگی کولا خو یو لوی بیماری به وکړي دا مو چې په دې ناب طول کې کمی زیاتی کوو انی اراکم بخیر یقینا زینم تاسو لره په مالدارۍ کې ښه مالونه د الله در کړي بیا ولې دوکې دړکې کوئ وإني أخاف عليكم عذاب يوم محيط او يقينا زيريكم تاز او يقينا يريكم زبتاز عذاب دور زراجير ونكنا ويا قوم اوفوا المكيال والميزان بالقسط او يا قوم زمان فركوي بمعنى وتلب انساف سرا ولا تبخسوا الناس اشياءهم او مكموي دخلكن شيزون داغوي ولا تعثوا في الارض مفسدين او مقر زي بزمك كي فساد كونكي بقيه الله خير لكم باقي من دقت دالا غرد تاسلرا ان كنتم مؤمنين كي تاسوا مؤمنان جديد وما نريد بقيه الله يوم انا الله چې کمال در کړی
حلال مال چې د خلکو د حقونو د ادا کولو نه وروسته تاسو سره پاتې شي د غوره دی په دغه صبر کوي کله تاسو د خلکو حق ادا کوي او بیا چې کوم تاسو سره مال پاتې شي چې الله درکړی او حلال مال دغه ستاسو لپاره غوره دی یا د بقیه الله مطلب دا دی طاعت الله نو مطلب دا شو چې قومه ستاسو لپاره د الله بندګي د هغه طاعت کول غوره دي وما انا عليكم بحفيظ او نيم زبتا سوسات كي قالوا يا وي يا شعيب شعيب اصلاتك تامرك اي مستحكم كي تاتا ان نترك ما يعبد اباؤنا تبريد منغاغس تبندقي كولا بلاران زمنغا أو أن نفعل في أموالنا ما نشاء يا بريدو كارك والبمالون زمن كي سنجج منغ غوارو إنك لأنت الحليم الرشيد يقين انت بخبل قمان خامخات غدير صبرناك وخياري دو سب بيدب قوم وی ګور دا ته چې دا ډېر مونځونه کوې دا مونځونه تاته دا وي د مونځونو دا نتیجه راووته چې اوس موږ د پلار نیکه لار پرېږدو په خپل مال کې چې موږ په خپله مرضۍ باندې څه کار کوو هغه پرېږدو ته خو یې ډېر ځانته هوښیار وې قال هغه ورته ووي یا قومه قومه زما ارأيتم ان كنت على بينة من ربي اي سوچ کړی تاسو کيم زه په ښکار دلیل د خپل رب د طرف نه ورزقني منه رزقا حسنا او را کړی یې ما ته د خپل طرف نه رزق ښایسته هسې وي تاسو سوچ کوي زه چې الله واضح دلیل ما له راکړي چې زه پیغمبر یم او ښایسته رزق راله په دنیا کې راکړي او ښایسته نعمتونه راکړي نو ما یې ماله به دا جایزي چې زه هغه په دې وحي کې خیانت وکړم کمې خبرې چې هغه ماته کړي دي هغه پرېږدم وما اريد ان اخالفكم الى ما انهاكم عن او نه غواړم زه چې مخالفت وکړم ستاسو نه یا لاړ شم ستاسو نه هغه څه ته چې منه کوم تاسو د هغې نه داسې نه شي کېدی چې زه تاسو یو شي نه منه کوم او زه دې وکړم نه نه زه دې ځان منه کومه بیا تاسو ته هم بیانومه چې ځان د دې کارونو نه منه کړې ان اريد الا الاصلاح ما استطعت نه غواړم مګر اصلاح کول څومره چې طاقت لرم وما توفيقي الا بالله او نه دی توفیق زما مګر په الله دی دا د هر داعي دپاره یو ښکلی قانون او تسلی خبرم ده چې توفیق الله ورکوي الله یو قوم له هدایت ورکوي ته صرف خپل دعوت کوه حدیث کې شعیب علیه السلام وایي زه اصلاح کوم هر چې توفیق دی بیا تاسو ته د هدایت توفیق ملاوېدلي دل الله په لاس کې وي علیه توکلت و الیه انیب خاص په هغه ما ځان سپارلی دی او خاص هغه ته به واپس کېږم ويا قوم لا يجرمنكم شقاقي او قوم زما په ګناه کې دیوانه چې تاسو لره دشمني زما ان يصيبكم چې وبرسیږي تاسو ته مثل ما اصاب قوم نوح په شان د هغه عذاب چې رسېدلی و قوم د نوح عليه السلام ته او قوم هود او قوم صالح او قوم داود عليه السلام يا قوم د صالح عليه السلام ته زما په دشمني کې دې مور نه نوځي ګوره دې سي عذابونه بد باندې راش وما قوم لوط منكم ببعيد او نه دې قوم د لوط عليه السلام ستاسو نه لري واستغفروا ربكم او بخانق واني دخبل ربنا يا درب ستاسونا ثم توبوا اليه بيتوبوا باسي داغنا بيتوبوا باسي اغتا ان ربي رحيم ودود يقينا رب زما
رحم كون كده منا كون كده. قالوا يا غوي دمر بيدبو يا شعيب يا شعيب ما نفقه كثيرا مما تقول نبويقو منك بديرو دا اغي خبرو شي تيوي يا استاب دي خبرو منك بو نشو علاك شعيب عليه السلام جير دي تخطيب الانبياء ولكي دا دا لقب دا دا بيغمبرانو خطيب دير فصيح وبليغ انسان وساق فصيح وبليغ انسان دا دوي استاب خبرو منك نبويقو دا ننسى مم دا مرز ورشتي طب ودا خبر خوازيها كي وازيها كي دا بوي سوى منك نبويقو بدي خبر وإنا لنراك فينا ضعيفا أو يقينا خامخا إينو تالا رب منك كم زوري ولولا رهتك وكشرت نوي قومستا لرجمناك نخامخا فكانوا بوشتلي ومنقتا وما أنت علينا بعزيز أو نيتب من باندي زتمن دا موږ چې غیر ناس یو سره قوم د لاسه ناس یو ګوره دا قوم نه موږ ته پوښه په کانو ویشتلی او وژلی به مو اوس داسې خبره شوه لکه دلیل ورته خپل بیان کوي په دلیل سره یې پړ کوي نو داسې خبره ده چې موږ ته په کانو ویشتلی. قال ویا یا قوم قوم زما ارهطي اعز علیکم من الله ای قوم زما دیر عزتمند دی په تاسو د الله نه خو د الله نه زموږ یاد ګران دی زما دا قوم پرېږدی قوم او قبیلې راشي د الله دین ته واتخذتموه وراءکم ظهریا او نیولی تاسو هغه لره وروستو د ځان نه شاته غورځولی شوې هیڅ لحاظ نه کوي تاسو د هغه د هغه د دین د هغه د لوزونو إن ربي بما تعملون محيط يقينا رب زما فاغ عملون جتا سوي كويرا جيرون كدي ويا قوم اعملوا على مكانتكم أو يقوم زما عمل كويه بخبل تريكا إني عامل يقينا زعمل كون كيم بخبل تريكا سوف تعلمون زرد جبو بشيتا سو من يأتيه عذاب يخزيه تشات برازي عذاب تشو بشرمي ومن هو كاذب أو سوك دي دروغ جن وارتقب وانتظار كوي إني معكم رقيب يقينا زتا سر انتظار كون كيما بدا خرني خبر دلو ولما جاء أمرنا أو هرك لجراغ حكم دعزاب زمنجا نجينا شعيبا بچكو منغ شعيب عليه السلام والذين آمنوا معه او اغاق سانچي ما نرا وڑهو داغا پا ملگرتياكي برحمت مننا برحمت سرادة طرف زمننا وأخذت الذين ظلموا الصيحة اواني والاغاق سانچي ظلم كرهو چغي یو چغه راغله په هغه ظالمانو باندې جبریل علیه السلام په هغوی باندې یو ناشنا چغه والې وه په هغې سره د دوی د روحونه د دوی د جسمونو نه ووتل. سورة الاعراف کې تیر شو سورة عنکبوت کې به راځي چې په دوی باندې سخته زلزله راغلې وه په هغې سره الله دا ټول تباه کړي نو دا زلزله دا هم د جبریل علیه السلام دا چغې سره راغلې وه. فأصبحوا في ديارهم جاثمين نوكر زيد البكور نخبلو كبل مخبراتا كأن لم يغنوا فيها فناش والقياك نوسيد لي بدغك لكي ألا بعد لمدين خبر دار تبعيد مدين وعلو دبارا كما بعيد الثمود لکه سنگ چی تباش و السمودیان موسیٰ علیہ السلام واقعا مختصرا روڑی
ولقد أرسلنا موسى بآياتنا أو يقينا لقل من موسى عليه السلام بخفل معجزات سرا معجزي خديري أغنى نخي معجزي أنها نخي تكمي أغنى مشهوري أغنى معجزي الله مولا قسم قسم معجزي وركري وسلطان مبين وبدل الخكار سرا خكار الدلائل سرمي لقلو موسى عليه السلام بعض علماء دلت مراد تدينو هغه د هغه غمسا و چې دا په دې ټولو نښو کې ډېره مشهوره او دا عام هم کېدی شي الله هغه له ښکاره ښکاره دلایل ورکړي و تورات یې ورکړي په تورات کې قسمه قسم حجتونه بیان شي و لېږلی دی چا طرف ته و الى فرعون و ملئه فرعون ته و غټانو د قوم د هغه ته فاتبعوا امر فرعون نروان شو لغوي بكار دي فرعون بسي وما أمر فرعون برشيد أو نو كار دي فرعون فايدي ولا أو روان شو بفرعون بسي يقدم قومه يوم القيامة مخي برواني دخب القوم نبورز د قيامة فأوردهم النار نداخل بكي دوي لرورتا فرعون خب القوم أو خب الكشران أو سمرة جراغة منون كي دابا طول جهنم تبوزي ودابا تمخي روان دابا مشري وبئس الورد المورود أو بد قدرد يا او بد زيدي چه ورت للورت كيگي دا جهنم واتبعو في هذه لعنة او ورپسي کرشو پا دوی پسي پا دي دنیا كي لعنت ويوم القيامة او پا ورز دا قيامتهم بئس الرفد المرفود بد تحفدا يا بد انعام دي ورکرشو دا لعنت رفد پاسل كي بخشش توي عطيه توي تحفيه وانعام ده طول بقي دن نلوي فالله ويجي ده السر بدا تحفه دوي تورك لشوي ده شاقل لعنت بدنيا كم او باخرت كم ذلك من أنباء القرى ده سجي ذكر شنو ده خبرونو ده كيلونا نقصه عليك بانو من قدا بتابندي دا دا كيلو دا خبري چي ذكر شو الله دا منغا تاتا بيانو منا قائم وحصيد باز دا غينا ولار دي و باز دل دل كري شوي دي يا او باز زري زري شوي دي يا او باز خاوري شوي دي هر معنی چې کې کوي چې بس دل دل کړی شوي دي او بس خوري شوي دي بس زری زری شوي دي وګورئ الله وي دغه کلو ته دا کوم کلي چې الله وي ما تبه کړي بعض کنډرات ته اوسه پورې باقي پاتې لکه سمودیان وغه او د بعضو نښې ختمې شوي دي